السلام علیکم ډیر سټوډنټس. نن به مونږ سټډي کوو پیراسمپاتیټک نروس سیستم، کوم چې د اټونامیک نروس سیستم یو کمپوننت دی. مونږ سمپاتیټک نروس سیستم الریډي ډیسکس کړو، نن به مونږ پیراسمپاتیټک نروس سیستم ډیسکس کوو. راځئ اول د دې باره کې تاسو لږ اورویو درکوم چې دا ټاپک انډرسټینډ کول تاسو ته چې دی آسان شي. ګورئ پیراسمپاتیټک نروس سیستم لیټس سې دا زموږ سره سکلیټیک ده او دا زموږ سره ورټیبرل کالم دی. اولنۍ خبره خو دا یاد ساتئ چې کوم زموږ سره دا پیراسمپاتیټک نروس سیستم دی، نو د دې کې چې کوم نروس انوالو دي نو هغه کرینیل نروس دي او بل زموږ سره سیکرل نروس دي. ټیک ده. په کرینیل نرف کې زموږ سره چې دا کم پری ګینګلیونیک فایبر راوتی دی، یو پکې دا خبره یاد ساتئ چې دا به زموږ سره لانګ وي او دا کم چې پوسټ ګینګلیونیک فایبر دی دا به شارټ وي. یعنې که موږ دې پری ګینګلیونیک فایبر ته وګورو نو دا زموږ سره لانګ دی او کم چې موږ سره دا پوسټ ګینګلیونیک فایبر دی نو دا موږ سره شارټ دی. یو دا خبره. بله خبره په دې کې دا ده چې کوم زموږ سره دا ساینپس دی، ټیک ده، او کوم زموږ سره دلته دا جنکشن دی دا ساینپس دی. لیټس سې دا زموږ سره هغه ټارګټ ارګن دی، مسل دی په دې کیس کې. نو دلته چې دی کوم نیورو ټرانسمیټر ریلیز کوي هغه اسیټایل کولین دی. یعنې پری ګینګلیونیک فایبر چې کوم نیورو ټرانسمیټر ریلیز کوي موږ سره اسیټایل کولین دی، او کوم چې پوسټ ګینګلیونیک فایبر ریلیز کوي یعنې په دې ساینپس کې نو هغه هم زموږ سره اسیټایل کولین دی. نو چونکې په دې سیستم کې موږ سره دغه انوالي اسیټایل کولین، نو په دې وجه باندې د پیراسمپاتیټک نروس سیستم ته کولینرجیک سیستم هم وایي، ځکه چې د دې پری ګینګلیونیک فایبر او پوسټ ګینګلیونیک فایبر دواړه چې دی نو هغه اسیټایل کولین زموږ سره ریلیز کوي. بل دا چې دا کوم کرینیل نروس دي نو موږ دا زموږ سره 3, 7, 9 او 10 دي. نو دا هغه کرینیل نروس دي چې کوم زموږ سره پیراسمپاتیټک نروس سیستم څه کوي، د هغې اکټیویټي ریګولیټ کوي. او کوم چې زموږ سره دا سیکرل نروس دي نو په دې کې موږ سره S2 دی، S3 دی او S4 دی. نو دا درې سیکرل نروس دي چې دا زموږ سره پیراسمپاتیټک آوټ فلو چې دی نو هغه کنټرول کوي. صحیح ده. نو دا زموږ سره د دې هغه شارټ غونډه کې اوورویو شو او د دې هغه اوریجن شو چې کوم یو نرف چې دی نو هغه د دې سیستم ریګولیټ کولو لپاره ریسپانسیبل دی. بیا دا اسیټایل کولین چې په کوم ریسپټرز باندې کار کوي نو دې باره کې ډسکشن کوو. نو د اسیټایل کولین ریسپټرز چې دي یو زموږ سره nicotinic receptors دي او بل زموږ سره muscarinic receptor دي. ټیک ده. نو دا دوه ټایپ ریسپټر دي چې په کوم باندې زموږ سره اسیټایل کولین خپل فنکشن کوي. بیا په نیکوټینیک ریسپټر کې زموږ سره سب ټایپس دي، یو ته موږ NN وایو او بل ته موږ NM وایو. نو په نیکوټینیک ریسپټر کې زموږ سره دا دوه قسمه ریسپټرز بیا انوالو دي، او کوم چې زموږ سره مسکرینیک ریسپټرز دي نو پای کې زموږ سره درې قسمه ریسپټر دي. یو M1 ریسپټر دی، بل M2 ریسپټر دی او بل چې دی نو هغه M3 ریسپټر دی. نو دا M1 ریسپټر مینلی چې دی نو د په سټمک کې پریزنټ دی، په پیرایټل سیلز باندې. ټیک ده. بیا M2 ریسپټر چې دی نو دا په هارت باندې پریزنټ دی، او M3 ریسپټر چې دی نو په مختلف لوکیشنز باندې لکه په لنګز کې پریزنټ دی. د هغې نه علاوه په GIT کې داسې چې څومره ګلینډز دي نو په هغه ګلینډز کې پریزنټ دي، ورسره یورینري بلیډر کې پریزنټ دي. ټیک ده. نو دی چې دی نو په ملټیپل لوکیشن باندې دا M3 ریسپټر پریزنټ دی. دغه شان زموږ سره چې دی نو پیوپل یعنې په آیز کې پریزنټ دي. اوس د دې ریسپټر فنکشن که تاسو یاد کړئ نو مخکې ته چې دا څومره ټاپکس تاسو روان دی به تاسو ته انډرسټینډ کول ډېر زیات اسان شي. اولنۍ خبره دا ده چې کله دا M1 ریسپټر زموږ سره اکټیویټ شي په سټمک کې نو دی زموږ سره HCl سیکریشن چې دی هغه څه کوي، سیوا کوي. نو کوم ګیسټریک سیکریشن چې دی سټمک والا یعنې HCl نو دی هغه زموږ سره سیوا کوي. بیا که چېرته M2 زموږ سره اکټیویټ شي دا ریسپټر نو دی زموږ سره هارټ ریټ کموي، کم ته چې برډیکارډیا وایي. ټیک ده. یعنې دی زموږ سره هارټ ریټ څه کوي، هغه کموي. دغسې که موږ سره لنګس چې دی دا M3 ریسپټر اکټیویټ شي نو هغه زموږ سره بیا برونکو کنسټرکشن کوي، یعنې کم د ساه نالۍ چې دي نو هغه زموږ سره څه کېږي، هغه زموږ سره نیرو کوي، هغه زموږ سره تنګېږي د دې ریسپټر د اکټیویټ کولو سره. بلکې GIT موږ والو نو د دې موږ هم دا خبره کوو چې دې سیکریشن څومره دي هغه به سیوا کېږي، لکه د پنکریاس سیکریشن دي یا ګیسټریک سیکریشن دي یا نور لیور نه کم سیکریشن کېږي، د ګال بلیډر نه بایل وغیره نه ټول سیکریشن څه کېږي زموږ سره سیوا کېږي. دغه شان د ګلینډز چې څومره سیکریشن دي لکه سلایویشن وغیره دا به هم زموږ سره څه کېږي، سیوا کېږي. سیکریشن به د دې ټول ګلینډز هم سیوا کېږي، او کم یورینري بلیډر چې دی نو د دې اکټیویټي به هم زموږ سره سیوا کېږي، او یورینري آوټ فلو چې دی نو زموږ سره سیوا کېږي. ټیک ده. او دغه شان که چېرته زموږ سره پیوپل چې دی نو هغه دغه شي د M3 ریسپټر کوم چې په پیوپل باندې پریزنټ دی هغه اکټیویټ شي نو دی به زموږ سره مایوسیس کوي. ټیک ده. یعنې پیوپیلري کنسټرکشن چې موږ څه ته وایو چې
چې پیوپل به زموږ سره کنسټرکټ کوي. نو دا ټول زموږ سره د دې مسکرینیک ریسپټر اکشنز دي ټیک ده، او دا اکشن چې دی د تاسو یاد کړئ څنګه چې ما لیکلی دي هم دقه شان. نو د دې به تاسو ته ډېر زیات اسانتیا شي په دې سنس کې که چېرته هر قسمه ډرګ راځي او دا ریسپټر اکټیویټ کوي، که یو ډرګ راشي M1 ریسپټر اکټیویټ کړي نو موږ سره به HCl سیکریشن سیوا کېږي او پیپټیک السر ډیزیز چې دا کېدی شي. بیا که M2 اکټیویټ کړي نو موږ سره به هارټ ریټ کمیږي یعنې بریډیکارډیا به کېږي. دغه شان کې M3 ورکو نو برانکو کنسټرکشن به کېږي، سیکریشن به سیوا کېږي، ګلینډز به خپل سیکریشن سیوا کوي. دا دوانه یو خبره ټیک ده. دغه شان یورینري بلیډر چې دی هغه آوټ فلو به سیوا کېږي او پیپیلري کنسټرکشن به کېږي. دا د دې هغه فنکشن دي. نور مخې ته په ډیټیل باندې دا ټولې خبرې روانې دي، نو اوس په دا هلته موږ سټډي کوو. راځئ څنګه چې موږ شاته الریډي خبره وکړه چې دا پیراسمپاتیټک نروس سیسټم کې مینلی زموږ سره اسیټایل کولین انوالو دی. نو اوس د دغه نیورو ټرانسمیټر سینتیسس څنګه کېږي دا هغې باره کې دا چې دا ډایګرام دی یا ریلیز یې څنګه کېږي. نو دا زموږ سره اول په سر چې دی دا کولین او سوډیم کو ټرانسپورټر نو دی زموږ سره کولین چې دی هغه سلته انټرګټیک ده. دا اسیټایل کولین، اسیټایل کو ای او اسیټایل کولین دا د یو بل سره یو ځای شي او زموږ سره جوړ کړي اسیټایل کولین. دا اسیټایل کولین د جوړېدو نه بعد چې دی نو په دې ویزیکلز کې زموږ سره څه شي بند شي، یعنې دې ته څه شي دې ویزیکل کې دننه پټ شي. د دې لپاره چې کوم په دې سایټوپلازم کې دلته مختلف قسم انزایمز پرزنټ دي نو چې هغه د دې بریک ډاون ونه کړي. بیا چې کله یو نرو امپلس راشي لیټ سي دا زموږ سره هغه نرو امپلس راغی ټیک ده، نو دلته کیلشیم چینل کولاو شي، کیلشیم لاړ شي او دا ساینپټیک ویزیکل چې موږ سره کم یو دی د فیوز کې دلته د دې نرف چې کم ممبرین دی د هغې سره. نو چې کله د فیوز شي نو دا دننه اسیټایل کولین والا کم مالیکیول چې دي دی به بهر ته ریلیز شي او دا اسیټایل کولین به دلته راشي او دی به خپل فنکشن وکړي، یعنې کوم که ټارګټ ارګن نو دی به هغه ریسپټر ته لاړ شي او په هغې باندې به خپل فنکشن وکړي. د فنکشن کولو نه بعد څه به لاړ شي خپل به فنکشن وکړي، کوم چې ایکسټرا موږ سره پاتې شو یا د فنکشن کولو نه بعد زموږ سره پاتې شو نو دا اسیټایل کولین یا خو به دی واپس د سیل ته لاړ شي، دلته دا ریسپټر لګېدل دی ټیک ته پری ساینپټیک ریسپټر، نو دی به لاړ شي د سیل ته واپس ری اپټیک چې څه ته وایي، او یا خو د دې بریک ډاون به وشي د دې اسیټایل کولین. دلته یو انزایم وي هغې ته موږ وایو اسیټایل کولین اسټیریز. دلته د ما انډرلاین کو دا اسیټایل کولین اسټیریز لیټ سي دا زموږ سره اسیټایل کولین اسټیریز دی نو دی راځي او د دې بریک ډاون کوي د دې اسیټایل کولین. نو چې کله دې بریک ډاون شي نو دا کولین به موږ سره پاتې شي او اسیټایټ به پاتې شي، نو دا کولین به واپس سیده نو دې سیل ته بیا پاکه سوډیم او کولین کو ټرانسپورټر باندې انټر شي او دا سایکل چې دی نو به دوباره دغه شان چلیږي. نو دا زموږ سره د هغه اسیټایل کولین هغه سینتیسس دی. دلته به بیا یو ایکسټرا خبره دې وکړله چې دا ریلیز از بلاکډ بای باټولینم ټاکزین. نو که چېرته یو کس دا ټاکزین استعمال کړي یا په غلطۍ یا له سوکور کې هر څه صورت کې نو هغې سره به دا چلو شي دا اسیټایل کولین به څه کېږي دی به د دې ویزیکلز نه ریلیز کېږي. نو پیشنټ ته به څه کېږي پیرالیسیس به کېږي یا د کم فنکشن چې موږ شاته وکړو نو هغه ټول به څه کېږي ډسټرب کېږي. نو دا زموږ سره د دې هغه جنرل اورویو چې څنګه زموږ سره د اسیټایل کولین سینتیسس کېږي. بیا دلته دا خبره کړې ده چې پیراسمپاتیټک او د سمپاتیټک نرو سیسټم کمپیریزن یې کړی دی. نو سمپاتیټک خو الریډي موږ ډسکس کړی دی چې د پیپل ډایلیټ کوي، سلایوري ګلینډ سیکریشن چې دی نو هغه کموي، هارټ ریټ اکسلریټ کوي، لنګس چې دی ډایلیټ کوي، سټمک انهیبټس ډایجیشن، لیور کې چې نو ګلوکوز ریلیز او دا ټول فنکشن چې دی دا موږ الریډي په سمپاتیټک نرو سیسټم کې ډسکس کړي دي. نن د پیراسمپاتیټک نرو سیسټم ډسکشن باره کې دا خبره ده چې د پیپل کنسټرکټ کوي. نو دا الریډي ما تاسو ته پاسه ووایي چې M3 ریسپټر په تھرو باندې ټیک ده دغه شان سلایوري ګلینډ سیکریشن چې دی نو دی څه کوي سیوا کوي. موږ وایو چې څومره ګلینډز دي نو د هغې سیکریشن به څه کېږي سیوا کېږي او دا زموږ سره هغه کرینیل نروز دی ټیک ده داسې راغلی دي دلته یې سپلای کړي ده. نو دا هغه پری ګنګلیانیک فایبر دی کوم چې زموږ سره لانګ وي او دا پوسټ ګنګلیانیک فایبر دی کوم چې موږ سره شارټ وي. دغه شان دا چې دی نو راغلی دی سلایوري ګلینډز ته ټیک شو. بیا دا زموږ سره پیراسمپاتیټک نرو دی کوم ویګس نرو کوم چې کرینیل نرو 10 وایي که نه، نو دا زموږ سره هغه کرینیل نرو 10 دی ټیک ده. نو دی راغلی ملټیپل ارګن چې دی د سپلای کړلی لکه هارټ دی نو دی ګوره سلوز هارټ بیټ کوم چې ما تاسو ته ویلو چې هارټ ریټ کمی که نه په M2 ریسپټر باندې دا فنکشن و. دغه شان لنګس چې دی نو کنسټرکټ برونکای دا چې و M3 ریسپټر والا ایکشن و. نو دا ایکشنز الریډي موږ ډسکس کړي دي خو دلته یې د هغې ډایګرامټیک ریپرزنټیشن کړی دی. نو دا زموږ سره پیراسمپاتیټک نرو سیسټم دی کوم چې ریسټ اینډ ډایجسټ والی ټیک ده، یعنې چې کله ایمرجنسي څه نه او نارمل سچویشن نو دا سیسټم زموږ سره پریډومینیټ کېږي، مینلی دا سیسټم چې موږ سره اکټیویټډ وي. بیا دا موږ الریډي خبره کړې چې دې ته کولینرجیک سیسټم ولې وایي، نو ځکه چې the cholinergic system is composed of nerve cells that use the neurotransmitter acetylcholine. دا موږ الریډي ووایي. بیا acetylcholine esterase is an enzyme that catalyze the breakdown of acetylcholine. نو موږ کله سینتیسس ډسکس کوو موږ دا خبره کړې چې کله acetylcholine خپل فنکشن وکړي نو دا انزایم راشي او هغه بریک ډاون وکړي. وایي a receptor is cholinergic if it uses acetylcholine as its neurotransmitter.
چونکې دا سیستم ټول کولینرجیک سیستم دی په دې کې دغه انوالو دی د اسیټایل کولین نو دې چې کوم ریسپټر دی هغې ته مونږ کولینرجیک ریسپټر وایو کوم چې نیوران دی کوم کې سینتسایز کېږي او بیا ریلیز کېږي نو هغې ته کولینرجیک نیوران وایو او کوم ساینپس چې نو هغې ته هم کولینرجیک وایو دا ځکه چې په دې کې اسیټایل کولین څه دی مین نیورو ټرانسمیټر انوالو دی بیا اسیټایل کولین څه شی دی نو اټ از ان ایسټر اف کولین اینڈ اسیټیک اسید یعنې دې دواړه چې کمباین شي لپاره موږ ډایګرام کې ویلو دا د دې ایسټر دی ټیک ده دیټ سرو ایز ا ټرانسمیټر سبسټانس اف nerve impulse within the central and peripheral nervous system او دا چې د میسیجز یعنی نیورو ټرانسمیټر دی ټیک ده د یو نیورون نه بل ته او بیا ټارګټ ارګن ته سنټرل نروس سیستم کې هم دی او په پیریفرل نروس سیستم کې زموږ سره هم انوالو دی اټ از د فرست نیورو ټرانسمیټر ټو بی ډسکورډ یعنی اولنی دا ډسکور شو acetylcholine has functions both in the peripheral and central nervous system دوانو کې فنکشن دی acetylcholine is the chief neurotransmitter of the parasympathetic nervous system یعنی دا زموږ سره هغه مین نیورو ټرانسمیټر دی نو دا خبره مونږ الریډي بار بار ډسکس کړو دا بس ریپیټیشن دی چې کوم په نروس سیستم کې موږ سره انوالو دی ټیک ده parasympathetic the part of the autonomic nervous system that dilates the blood vessels increase bodily secretions and slows heart rate نو دا خبره مونږ الریډي شاتو کې چې PM2 باندې heart rate او body secretion وغیرہ د څه کوي سیوا کوي نو دا هغه ټول خبر بس ریپیټیشن دی It is also the main transmitter at the neuromuscular junction. مونږ وی چې parasympathetic nervous system کې mainly چې کوم دغه انوالو نیورو ټرانسمیټر نو هغه acetylcholine دا بس ریپیټیشن دی In central nervous system it supports short term memory and learning. دا پکې ایکسټرا پوینټ دی چې په د parasympathetic nervous system په short term memory formation کې او بیا په learning کې چې دی نو مین رول دی Acetylcholine can stimulate a receptor or block a response and thus can have excitatory or inhibitory effects. نو د دې افیکټس چې کوم دي دا excitatory هم کېدای شي او دا inhibitory هم زموږ سره کېدای شي لکه څنګه چې مونږ شاته ووایو نو M2 چې و نو هغه inhibitory و ټیک هغه هارټ باندې چې ایکشن وکړو نو هارټ ریټ زموږ سره سو کمیدو خو که نور مونږ M3 وګورو یا M1 وګورو نو هغه زموږ سره سو هغه د دې هغه excitatory افیکټس و نو دا excitatory هم کېدای شي او inhibitory هم کېدای شي بیا زموږ سره کولینرجیک ریسپټرز دي دا خبره مونږ الریډي وکړه چې په دې کې نیکوټینیک ریسپټرز دي او مسکرینیک ریسپټر دي نو نیکوټینیک بیا دوه ټایپس دي یو NN دی او یو NM دی بیا NN په کوم ځای کې پرزنټ دي په سنټرل نروس سیستم کې په اډرینل میډولا کې ټیک ده کوم چې اډرینل کډنی لپاسې چې کوم سمال ګلینډ دی اډرینل ګلینډ په کې چې کوم میډولا د نوالته بیا اټونومیک ګینګلیان چې څومره دي ټیک ده او نیورومسکولر جنکشن کې زموږ سره دا نیکوټینیک ریسپټر زموږ سره کوم چې NN دی نو هغه زموږ سره انوالو دي او نیکوټین at low concentration stimulates the receptor and at high concentration blocks the receptor نو دا پکې ایکسټرا پوینټ دی که چېرته کنسنټریشن لوی د نیکوټین نو دا ریسپټر څه کوي هغه سټیمولیټ کوي خو که چېرته دا کنسنټریشن د یو خاص لیمټ نه سیوا شي نو د بیا ریسپټر فنکشن څه کوي بلاک کوي نو ایون که چېرته د کنسنټریشن ډېر زیات سیوا شي او دا نیورومسکولر جنکشن کې دا ریسپټر کار کوي نو اټ کین کاز پیرالیسیس ټیک ده نو دا چې نو پیرالیسیس هم کولی شي ځکه چې مونږ وایو چې په هاي کنسنټریشن باندې د ریسپټر څه کوي د ریسپټر اف فنکشن بلاک کوي بل زموږ سره مسکرینیک ریسپټر دي دا مونږ الریډي ډسکس کړو چې M1 مینلی په ګیسټریک پیرایټل سیل ان سټمک کې دي او د کار څه د سیل سیکریشن سیوا کول بیا M2 چې نو په کارډیک سیلز باندې مینلی دي ټیک ده نو دا هغه هارټ ریټ مونږ سره کموي M3 چې دی په ملټیپل ارګنز باندې دي لکه بلیډر باندې اکزوکراین ګلینډز او سموث مسل دا مونږ الریډي وایو د فنکشن څه دي بس M4 M5 چې دا ډیر زیات ایکسپلور نه دي خو دا وایي چې په سنټرل نروس سیستم کې دا پرزنټ دي نو مینلی زموږ سره M1 2 M3 چې دی نو د هغې فنکشن مونږ ته کلیرلی پته ده ټیک ده دا هم دغه خبرې کړې چې M1 excitatory د څنګه چې موږ شاته ډسکس کړو چې په ګیسټریک پیرایټل سیلز کې نو ګیسټریک اسید سیکریشن سیوا کوي او سنټرل نروس سیستم ایکسایټیشن هم کوي بیا M2 پکې زموږ سره صرف انهیبیټري دی ټیک ده چې کوم په هارټ باندې موږ ویلو چې کارډیک انهیبیشن کوي یعنی برډیکارډیا کوي زموږ سره یعنی هارټ ریټ څه کوي هغه کموي بیا موږ سره M3 دی نو هغه هم ایکسایټیټري دی اکزوکراین ګلینډز باندې د سموث مسل مونږ شاته ډسکس کړي چې GIT یورینری ټریک برونکل مسلز باندې ټیک ده نو سموث مسل کنټریکشن کوي یو پکې دا خبره چې وسکولر انډوتیلیم باندې پرزنټ نو د ویزوډایلیشن کوي وایا نایټریک اکساید دا نایټریک اکساید چې دا ویزوډایلیټر سبستانس دی ټیک ده دا انډوتیلیل سیل ریلیز کوي او ویزوډایلیشن څه کوي او بل M4 M5 دی نو په سنټرل نروس سیستم کې دي نو دا چې په میموري کې رول لري اراوزل ټیک ده بیا اټینشن ان انرجیزیا ایون انرجیزیا کې چې نو د دې څه رول لري یعنی پین کیلر اکشن هم دی بیا ډایګرامټیک ریپرزنټیشن د دغه ټولو خبرو کوم چې الریډي مونږ کړي دي چې دغه کرینیل نرو دی نو کرینیل نرو 3 راغلی آی سپلای کړی لیکرایمل ګلینډ ټیک ده بیا دغه شان مونږ سره کرینیل نرو 7 دی نو مونږ ویلو چې 3 7 9 10 یعنی پیراسمپاتیټیک سیستم کې زمونږ سره چې دی نو دا کرینیل نروز انوالي 3 7 9 10 دغه کرینیل نروز دی ټیک ده نو دا زمونږ سره 7 نرو دی 3 نرو دی دغه 9 نرو چې دی
نو هغه راغلی سلایوري ګلینډ سپلای کړي دی ټیک ده او سلایوري ګلینډ سیکریشن چې دی موږ سره سیوا کوي دغه شان لکرایمل ګلینډ کوم چې ټیر پیدا کوي که نه اوښکې نو دا زموږ سره سیوا کوي دغه شان دا ویګس نرو موږ شاته په هغه ډایګرام کې هم ډسکس کړو چې ملټیپل ارګن دی سپلای کړي دی د خپل فنکشن څه کوي هغه M3 ریسپټر باندې بیا د ټول خپل فنکشن کوي او S2 S3 S4 مو خبره کړو چې دا هغه سیکرل نروس دی ټیک ده کوم چې موږ سره د پیراسمپاتیټک نرو سیستم ریګولیشن کوي نو S2 کولون ته سپلای کړي S3 ریکټم او جینیټل ارګن او فنکشن څه دي الریډي موږ ډسکس کړي دي چې د ټول دغه څه کوي سیوا کوي اوس دا زموږ سره ډرګز دي کولینرجیک اګونیسټ یعنی داسې میډیسن داسې ډرګس چې هغه زموږ سره د کولینرجیک ریسپټر اکټیویټي څه کوي سیوا کوي دې ته پیراسمپیتومایمیټکس هم وایي یعنی پیراسمپاتیټک نرو سیستم څه کوي میمیکري کوي یعنی د هغه څه کوي اکټیویټ کوي صحیح ده په دې کې زموږ سره دوه قسمه ډرګس دي یو ته موږ ډایرکټ اکټینګ وایو او بل ته موږ انډایرکټ اکټینګ وایو په دواړو کې فرق دا دی چې دا ډایرکټ اکټینګ میډیسن چې دی د ډایرکټ ځي او زموږ سره چې کوم د اسیټایل کولین ریسپټر نو د هغې ته ډایرکټلی چې دی نو اټیچ کېږي لیټ سې دا زموږ سره هغه ټارګټ ارګن دی ټیک شو او په دې باندې زموږ سره دلته ریسپټر لګېدلی دی د اسیټایل کولین لیټ سې دا زموږ سره هغه ریسپټر دی ټیک ده او دا زموږ سره اسیټایل کولین نو دی راځي نارملی دلته بایند کېږي خپل فنکشن کوي نو په دې کیس کې موږ سره دا وشي دا کم میډیسن ورکړو دا زموږ سره هغه میډیسن دی ټیک ده نو دی لاړ شي او دې ریسپټر ته شي ډایرکټلی اټیچ شي خپل فنکشن وکړي نو دې ته وایي ډایرکټ اکټینګ ډرګز یعنی چې دی ځي او په دا ریسپټر په خپل باندې اکټیویټ کوي او بل زموږ سره په دې کې انډایرکټ اکټینګ دی نو انډایرکټ مطلب دی چې د اسیټایل کولین اسټریز انزایم چې دی انهبیټ کوي ډایګرامټیک کوم د دې ریپرزنټیشن وکړو لیټ سې دا زموږ سره نرف دی کوم چې اسیټایل کولین ریلیز کوي صحیح ده او دا زموږ سره لیټ سې چې هغه ټارګټ ارګن دی مسل دی په دې کیس کې او دا زموږ سره اسیټایل کولین دی او دا د دې هغه ریسپټر دی نو یو خو ډایرکټ اکټینګ دا چې ډایرکټ په دا ریسپټر څه کوو اکټیویټ کوو دې ته به بایند کېدو انډایرکټ اکټینګ دا دی چې دلته زموږ سره یو انزایم پرزنټي کوم ته چې موږ اسیټایل کولین اسټریز وایو لیټ سې دا زموږ سره هغه انزایم دی اسیټایل کولین اسټریز نو نارملی دا انزایم لګي او د دې اسیټایل کولین څه کوي بریک ډاون کوي نو چې دې بریک ډاون کوي نو د هغه اکشن څه شي ختم شي نو دا انډایرکټ اکټینګ داسې خپل فنکشن کوي چې دا زموږ سره لیټ سې هغه ډرګ دی نو دا ډرګ راشي او د زموږ سره دا اسیټایل کولین اسټریز چې دی نو دا زموږ سره انهبیټ کی یعنی دا زموږ سره بند کی چې کله د زموږ سره بند شو نو د به دا کم زموږ سره چې دغه پریزنټو د اسیټایل کولین والا مالیکول نو د بوس د دې بریک ډاون نشي کولای او دا اسیټایل کولین به راځي د ریسپټر د خپل څه کیږي بایند کیږي نو دا زموږ سره هغه انډایرکټ اکشن دی ټیک ده چې اسیټایل کولین بند شو نو ساری دا اسیټایل کولین اسټریز انزایم موږ انهبیټ کو نو موږ سره چې دا کم اسیټایل کولین والا مالیکول نو د بوس یو په خپل به د ریسپټر ته اټیچ کیږي او خپل فنکشن به کوي نو د دې هغه دغه زموږ سره شو پرولانګ شو د دې هغه فنکشن جو نو دې ته موږ وایو انډایرکټ نو انډایرکټ بیا دوه ټایپس دي یو ته موږ ریورسیبل انهبیټر وایو چې د څه ټایم دپاره یعنې ټمپرري چې دی د اسیټایل کولین اسټریز انهبیټ کوي او بل زموږ سره په دې کې ایرریورسیبل انهبیټرز دي کوم چې پرمننټلی زموږ سره دا انزایم څه کوي هغه انهبیټ کوي نو د پرمننټ کوم چې ایرریورسیبل انهبیټرز دي د دې زموږ سره کلینیکل دومره څه یوز نشته ټیک ده ځکه چې کلینیکلی موږ دا نه کوو چې پرمننټلی موږ دا انزایم انهبیټ کوو ځکه چې اسیټایل کولین بیا ډېر زیات سیوا شي او اسیټایل کولین چې کله سیوا شي نو کولینرجیک کرایسس کې هسه ته وایي مخکې ته به دا موږ ډسکس کوو نو دا زموږ سره هغه میډیکیشن دی چې کوم اوس موږ ډسکس کوو نو دا د اسیټایل کولین هغه فنکشن دی دا موږ الریډي بار په ابر سلایډ کې هم ډسکس کړي دي خو بس د دې یو ریپیټیشن دی نو دې نه به زر ځو ټیک ده دا وایي چې اسیټایل کولین هیز بوت مسکرینیک نیکوټینیک اکټیویټي موږ ویلې اکشن ان کارډیوواسکولر سیستم دا دی چې هارت کې ځای چل کوي کازز ډیکریز ان هارت ریټ نو دا موږ بار ویلې چې د M2 ریسپټر په تھرو باندې د څه کوي د خپل فنکشن کوي ان کارډیک آوټپوټ چې هارت ریټ کم شي نو کارډیک آوټپوټ وسره هم کم شي او دې ته موږ وایو نیګیټیو کرونوټروپیک او آیونوټروپیک ایفیکټ نو کرونوټروپیک موږ دې ته وایو چې راځي د دې لږ ریویژن وکړو چې کرونوټروپیک داسې میډیکیشن یا داسې په هارت باندې افیکټ چې هغه زموږ سره هارت ریټ سیوا کوي نو که پازیټیو نو دی به زموږ سره هارت ریټ سیوا کوي که نیګیټیو کرونوټروپیک نو دی به زموږ سره هارت ریټ کموي نو دا کرونوټروپیک دی ټیک شو د اسیټایل کولین چې کوم دی بل موږ آیونوټروپیک موږ داسې میډیکیشن ته وایو هغه پازیټیو آیونوټروپیک ډرګ موږ کنسیډر کوو که هغه زموږ سره فورس اف کنټریکشن چې کوم دی هغه څه کوي سیوا کوي یعنی هارت چې دی نو هغه کنټریکشن څه کوي پاورفل کوي نو دا پازیټیو آیونوټروپي او نیګیټیو آیونوټروپ دی چې فورس اف کنټریکشن زموږ سره کموي او بل زموږ سره ډروموټروپیک دی نو دا درې ټرمز د یاد ساتي کېدای شي ایګزام کې ستاسو د کنفیوز کولو دپاره دا ټرم یوز کړي چې اسیټایل کولین کم افیکټ لري چې تاسو ته چې کرونوټروپیک دی او آیونوټروپیک دی او ډروموټروپیک موږ دې ته وایو دا پکې ایکسټرا سی یاد ساتئ چې کله موږ سره
سپیډ اپ کنډکشن چې دی نو هغه څه کېږي سیوا کوي. نو دې ته به موږ څه وایو ډروموټراپیک ډرګ وایو. نو که چېرته کې دا پازیټیو جواب به دی څه کوي سیوا کوي او که نیګیټیو نه به دی څه کوي دا سپیډ به کموي. ښه دا زموږ سره هغه جنرل ټرمز دا مې چې تاسو ته پکې دا یاد پاتې شي ټیک ده. بیا زموږ سره ښه نو دا د دې اسیټایل کولین هغه فنکشن ټیک ده چې د هارت ریټ څه کوي کموي. نو چې هارت ریټ کم شي دې ته څه وایي کرونوټراپیک افیکټ او کارډیک آوټپوټ هم موږ سره کموي. نو دې ته څه وایي آیونوټراپیک افیکټ یعنی فورس اف کنټریکشن کم شي نو کارډیک آوټپوټ زموږ سره کم شي. بیا بلډ ویسل باندې د ایکشن دی چې کازز ویزو ډایلیشن صحیح ده چې د ویزو ډایلیشن کوي اینډ لوورینګ اف بلډ پریشر. ظاهره خبره ده چې کله ویزو ډایلیشن وشي نو بی پی به سره کمیږي. Acetylcholine activate M3 receptor found on the endothelial cells lining the stomach muscles lining the smooth muscles of the blood vessel causing vasodilation. نو څنګه چې په نور ځینو کې مسلز موجود دغه شان چې کم endothelial cell دی لیټ سي دا زموږ سره blood vessel دی ټیک ده دا زموږ سره یو blood vessel دی او د دې په وال کې دلته موږ سره چې کم مسل لګېدل نو دی چې په دې باندې هم صحیح M3 receptors موجود دي. کله چې دا M3 receptor اکټیویټ شي نو داسې چل وکړي چې دا بلډ ویسل زموږ سره نور هم څه شي دی زموږ سره ډایلیټ شي. نو کاول موږ وګورو نو دی لږ کنسټرکټډ غونته اوس چې کله دا M3 ریسپټر اکټیویټ شو نو دی زموږ سره نور هم څه شو ډایلیټ شو. بلډ فلو چې دی نو اوس په اسانه کېږي یعنې بلډ پریشر موږ سره څه شي کم شي. دغه M3 ریسپټر به دلته هم موجود دی. بل په جی آی ټي کې موږ الریډي ویلو چې انکریزز سلایوري سیکریشن اینډ سټیمولیټ انټسټینل سیکریشن اینډ موټیلیټي ټیک ده. موټیلیټي هم زموږ سره څه کوي سیوا کوي. نو سیکریشن اینډ موټیلیټي سیوا کوي. بیا ریسپایریټري سیسټم کې موږ ویلو چې جسم کې هر ځای کې کم ځای کې سیکریشن یا به سیوا کوي. اګه د ریسپایریټري سیستم که جی آی ټي والی ټیک ده یا که بل ځای کې نو دلته موږ سره هغه برونکیل سیکریشن به سیوا شي اینډ کاز برانکو کنسټرکشن په M3 ریسپټر په تھرو باندې. بیا یورینري سیستم اسیټایلکولین انکریز د ټون اف د ډیټروسر مسل. نو کم چې زموږ سره یورینري بلیډر دی ټیک ده لیټ سي دا زموږ سره یورینري بلیډر دی نو په دې کې چې کم د مسل زموږ سره لګېدلی دی که نه کم دا مسل چې زموږ سره دی نو دې مسل ته ډیټروسر مسل وایي صحیح ده. نو په دې مسل باندې هم څه دی M3 ریسپټر موجود دي. نو دا موږ الریډي ډسکس کړي دي له پاسه هغه یو ډایګرام کې چې دا څه دي دا زموږ سره کله اکټیویټ شي نو دی به یورینري فلو څه کوي سیوا کوي یعنې دی به د هغې ټون سیوا کوي د ډیټروسر مسل او یورینیشن به کېږي. بیا په آی باندې موږ ویلو چې اسیټایل کولین چې دی از کازینګ مایوسیس ټیک ده یعنې کنسټرکشن اف د پیوپلز. نو دا هغه ټول ایکشن دی شاته موږ الریډي په یو سلایډ کې چې سمرایز کړو نو هغه سلایډ هغه فنکشن ځان ته یاد ساتئ دا به تاسو ته ټول فنکشن بیا یاد پاتې شي. بیا کلینیکل یوزز اف کولینرجیک ډرګس چې موږ په کم سچویشنز کې یوز کوو نو راځئ په دې باندې لږ ډسکشن وکړو. اوس بیتانیکول چې دی دا زموږ سره ډایرکټ ایکټینګ ډرګ دی ټیک ده. اټ اونلی هیز مسکرینیک اکټیویټي صرف مسکرینیک ریسپټر اکټیویټ کوي نیکوټینیک ریسپټر زموږ سره دا نه اکټیویټ کوي. اټ از یوز ان پوسټ اپریټیو یورینري ریټنشن اینډ پیرالیټیک آیلیس. بعض اوقات داسې وشي چې د سرجري نه بعد د یورینري بلیډر چې نو دی پیرالیسیس ته لاړ شي ټیک ده. نو چې کله دی پیرالیسیس شي نو یورینري ریټنشن کېږي ځکه چې پیشنټ یورین نشي پاس کولی. نو چې نشي پاس کولی عام طور باندې دا په خپله باندې دا پیشنټ څه کېږي ریکور کېږي. که ریکور نشي د هغې دپاره بیا دا بیتانیکول ډرګ یوز کوي او د هغه M3 ریسپټر اکټیویټ کوي ټیک ده او زموږ سره ډیټروسن مسل ټون سیوا کوي او یورینري آوټ فلو څه کوي موږ سره سیوا کوي. دغه شان پیرالیټیک آیلیس دی یعنې ایلیم چې دی د هغې هم پیرالیسیس وشي د سرجرۍ نه بعد ټیک ده. نو هغه هم پیرالیسیس وکړي او که چېرته په خپله ریکور نشي نو بیا دا بیتانیکول ډرګ وله ورکړي او دی هم هغه M3 ریسپټر چې دی نو په سمال انټسټاین کې اکټیویټ کوي. موږ ویلو چې موټیلیټي څه کوي سیوا کوي او سیکریشن هم سیوا کوي. نو دا پیرالیسیس به د ایلیس څه شي ختم شي. نو دی په دې دوه سچویشن کې موږ یوز کوو. بیا بیتانیکول هیز مور پروناونسډ افیکټس آن سموث مسلز شوډ ناٹ بی ګیون ان پیپټیک السر ټیک ده او COPD. نو په دې دوه کنډیشن کې به دا احتیاط کوو چې په دې کې به دا نه ورکوئ. بل زموږ سره پایلوکارپین دی. نو پایلوکارپین از ان ایگزامپل اف نان سلیکټیو مسکرینیک اګنیسټ. نان سلیکټیو دا مطلب دی چې د M1 M2 او M3 ټول ریسپټرز چې دی نو زموږ سره اکټیویټ کوي یعنې دی پکې څه سلیکشن نه کوي بلکې ټول څه کوي موږ سره اکټیویټ کوي. یوز ان کلینیکل پریکټس ټو ټریټ زیروسټومیا ډرای ماوث اینډ ګلاکوما انکریز پریشر انسایډ د آی. زیروسټومیا داسې یو کنډیشن دی چې پای کې د سلایوري ګلینډ چې کم سیکریشن یا زموږ سره کم شي. نو دا په بعضې ډیزیزز کې کېږي. هغه ډیزیز لکه دا شوګرن سنډروم چې دی نو په دې کې ډرای آیز او ډرای ماوث ټیک ده سترګو کې هم سیکریشنز کم شي او دغه شان په اورل ګلینډ کې چې کم سیکریشن دي سلایوري ګلینډز نو هغې سیکریشن هم زموږ سره څه شي کم شي په دې شوګرن سنډروم کې. نو دې ته موږ زیروسټومیا وایو چې کله ډرای ماوث وي. نو په دې ډرای ماوث کې موږ چې دی دا یوز کولی شو ځکه موږ ویلو چې M3 ریسپټر چې دی په مختلف قسمه ګلینډز باندې پرزنټ دی نو هغه به سیکریشن خپل څه کوي سیوا کوي او دا ډرای ماوث به زموږ سره څه شي دا به ټیک شي. دغه شان په ګلاکوما کې یوز کېږي. نو ګلاکوما موږ ویلو چې ګلاکوما داسې یو ډیزیز دی چې کم کې انټرا اکولر پریشر یعنې په سترګو کې چې د ایکویس هیومر کمپریشن نو زموږ سره صحیح سیوا شوی. نو ایکویس هیومر یا خو د دې ایکویس هیومر پروډکشن سیوا شوی چې
چې د هغې د لاسه زموږ سره د انټرا اکولر پریشر سیوا شوی او یا چې دی نو د دې ډرینیج چې هغه کم شوی یعنی کم پراپر ډرینیج چې کېږي د ایکویس هیومر نو په هغه لارې کې سم دغه بلاکیج نه د هغې د وجه ډرینیج نه کېږي او دا زموږ سره کېږي نو دی دا چې لوکې چې د دې په ټریټمنټ کې هم موږ یوز کوو بل پکې دا خبره ډېر امپورټنټ ده چې پایلوکارپین از انټیډوټ اف اټروپین دا خبره به نه هېروئ ستاسو د MCQs دپاره ډېر اهمه ده اټروپین څه دی او د دې فنکشن د مخې ته موږ له راځي اوس پرې وایو بیا دا خبره ده چې mainly given in myasthenia gravis and Sjogren syndrome دا خبره موږ الready وکړه او myasthenia gravis کې هم یوز کوو ځکه myasthenia gravis داسې یو سچویشن چې په هغې کې موږ سره انټي ټیک ده antibodies against the acetylcholine receptor نو acetylcholine receptor چې د خپل فنکشن نشي کولی نو موږ داسې چلو چې دا پایلوکارپین ورکو او دا پایلوکارپین ډایرکټلی چې دا ریسپټر اکټیویټ کوي د acetylcholine هغه خپل فنکشن څه کوي ریسټور کوي نو کوم انټي چې جوړ شوی د هغې خلاف څه کوي د په کوانټیټي کې سیوا شي د میډیکیشن ټیک ته او دا موږ ویلو چې ډایرکټ اګونیسټ د ریسپټر په خپل باندې اکټیویټ کوي او زموږ سره چې کوم ویکنیس راځي myasthenia gravis کې مسل ویکنیس زموږ سره څه شي کور شي او بل دا دی چې اټ از د ډرګ اف چوایس ان نیرو انګل ګلاکوما دا موږ الready خبره وکړه چې د په ګلاکوما کې موږ څه کوو یوز کوو بل زموږ سره چې کوم میډیسن دی هغې نوم دی کارباکول نو اټ هیز بوت مسکرینیک اینڈ نیکوټینیک ایکشن دوه ریسپټر اکټیویټ کوي اینڈ از ریلی یوز تھراپیوټیکلی دومره خاص یوز نشته بیکاز اف های پوټنسي ریسپټر نان سلیکټیویټي دره چې ټول ریسپټر باندې ایکشن کوي ټیک ده او لانګ ډیوریشن اف ایکشن نو په دې وجه موږ یوز کوو ایکسپټ ان د آی ټو ټریټ ګلاکوما کله نه کله چې نو ګلاکوما ټریټ کول لپاره یوز کیږي خو دا هم ریلی یوز کیږي ټیک ده نو د دې اصل که تاسو میډیکیشن یاد کول غواړئ نو بیتنیکول او پایلوکارپین دا ایکشن تاسو ته یاد پکار دي او کارباکول چې دی نو هسې مایند کې ساتئ چې دا هم ډایرکټ اګونیسټ دی بیا تھراپیوټیک یوزز یعنی کوم چې موږ ایز ا ټریټمنټ په ځای یوز کوو دا میډیکیشن نو acetylcholine 1% is used in ophthalmic surgery ټیک ته چې کله سرجري کېږي نو پای کې acetylcholine 1% چې دی نو د آی په سرجري کې یوز کېږي بل ګلاکوما کې موږ الready وایو چې پایلوکارپین موږ ورکوو چې دا انټراکولر پریشر څه شي کم شي بل gastrointestinal and urinary tract condition لکه بیتنیکول is used to treat urinary retention and improve gastrointestinal motility نو موږ شاته اوس ووایو دا الready چې کله پیرالیټیک الایسس شي یا پوسټ اپریټیو urinary retention وشي نو پای کې موږ دا یوز کوو زیروسټومیا کې موږ پایلوکارپین او سیویمیلین چې دی را یوز کوو ټیک ده بیا سیویمیلین چې دی نو دا ښه ډرګ دی په دې سینس کې چې د M3 ریسپټر اکټیویټ کوي خاص کر هغه کم چې اورل سیکریشن یا سلایویشن زموږ سره څه کوي سیوا کوي نو کوم ډرای ماوث چې دی موږ هغې ټریټمنټ کې کولی شو نو دا M3 ته لږ زیات سلیکټیو دی دا سیویمیلین ډرګ بیا اسما ډایګنوزس دی نو میتاکولین از یوز ان د ډایګنوزس اف برونکیل ایروے هایپر ریاکټیویټي کوم ته چې موږ آسما وایو یعنی په آسما کې دا چلو شي چې ایروے نیروینګ کېږي ټیک ده نو آسما داسې یو ډیزیز دی چې ایروے نیروینګ پکې کېږي خو دا ایروے نیروینګ د ټول نه ښه خبره دی چې دا صحیح دا ریورسیبل ټیک ده نو دا زموږ سره آسما ده نو دا وایي چې موږ په دې کې میتاکولین چیلنج ټیسټ چې دا یو ټیسټ دی چې په دې باندې موږ د آسما ډایګنوزس هم کولی شو صحیح ده نو د آسما په ډایګنوزس کې موږ دا میتاکولین چې دی هغه یوز کوو اوس زموږ سره دی انډایرکټ ایکټینګ پیراسمپیتومایمیټک ډرګس موږ ډایرکټ ایکټینګ ختم کړل ټیک ته پای کې دغه یو څو ډرګز وو او اوس زموږ سره دا انډایرکټ ایکټینګ دی نو په دې کې یو ریورسیبل او بل ایریورسیبل کوم چې موږ کلینیکلی زیات یوز کوو هغه زموږ سره ریورسیبل نو انډایرکټ ایکټینګ ډرګس چې کوم دی یا انټیکولین اسټریزز یعنی کوم چې دا انزایم څه کوي انهیبټ کوي صحیح ده نو په دې کې ریورسیبل زموږ سره اگزامپل دی فایسوسټیګمین نیوسټیګمین پایریډوسټیګمین ایډروفونیم ګلنټامین او ایریورسیبل موږ سره ایکوتایوپیټ دي او ارګینوفاسپیټس دي لکه پیراتوین او میلاتوین نو دا د انډایرکټ ایکټینګ چې کوم ایکشن دی هغه ډسکس کوي ټیک ته چې د څنګه خپل فنکشن کوي نو موږ الready ویلي چې also known as anticholinesterase agents enhance cholinergic transmission by inhibiting the breakdown of acetylcholine now they achieve this by blocking the enzyme acetylcholinesterase which normally break down acetylcholine in the synaptic cleft now this leads to an increased concentration of acetylcholine which then binds to and activates the cholinergic receptor نو دا خبر د کوم چې وخت موږ ډسکس کړو چې انډایرکټ ایکشن ایکټینګ چې کوم کولینرجیک اګونیسټ دی څنګه خپل فنکشن کوي نو چې acetylcholinesterase انهیبټ کوي acetylcholine موږ سره جنکشن کې سیوا شي خپل فنکشن کوي نو دا بیا دغه ډایګرامټیک ریپرزنټیشن دی چې نیوسټیګمین ورکو نو دی به دا انزایم څه کوي انهیبټ کوي ټیک ده نو موږ سره به acetylcholine څه شي accumulation of acetylcholine نو enhances its action نو د خپل فنکشن څه کوي سیوا کوي دې کې زموږ سره چې دا کوم ډرګس دي نو فایسوسټیګمین دی ټیک ده نو دا ریورسیبل انهیبیټر دی ریورسیبل acetylcholinesterase انهیبیټر
دا ټرشري امین دی ټیک ده. نو ټرشري امین دی چې د نان پولري او نان پولر ډرګز موږ ویل دي چې دا څه دي دا بلډ برین بیریر کراس کوي. نو په دې وجه باندې د سنټرل افیکټس هم دي یعنی سنټرل نرو سیستم دې څه کوي کراس کوي ټیک ده. فایسوسټیګمین از یوز ټو ټریټ سرټن کنډیشن سچ ایز انټي کولینرجیک اوورډوز. نو موږ دا د انټي کولینرجیک اوورډوز لپاره یوز کوو ټیک ده. ان مایستینیا ګریویس دا اوس موږ مخکې به موږ ته راشي چې دا انټي کولینرجیک اوورډوز څه شی دی. نو دا اوس موږ مخکې ته ډسکس کوو ټیک ده. د نیکسټ سلایډس کې تاسو روان دي. او کنولجنز وذ های ډوزز اینډ پیرالیسیس. نو دا د که چېرته ډوز ډېر زیات سیوا شي نو د پیرالیسیس هم کولی شي. بل خبره په دې کې موږ سره دا ده چې نیوسټیګمین دی نو دا کوارټرنري امین دی نو دی به بلډ برین بیریر نشي کراس کولی ټیک ده. اټس افیکټ آن سکیلټل مسل از ګریټر دین فایسوسټیګمین and it can stimulate contractility before it is paralyzed. نو دا چې اول مسل کنټریکشن کوي او وروسته چې بیا دی نو دی څه کوي پیرالیسیس طرف ته ځي. انټیډوټ آف ټیوبیکورارین دا خبره به کې یاد ساتئ چې دا د دې ټیوبیکورارین څه دی انټیډوټ دی. دغه شان چې دی مایستینیا ګریویس او یورینري ریټینشن. نو په دې کې موږ څه کوو یوز کوو. او دا موږ الریډي ویلي چې څنګه مایستینیا ګریویس کې د ایکشن کوي. شاته موږ بل میډیکیشن ډسکس کړو خو د دواړو میکانیزم اف ایکشن څه دي سیم دی. یا یورینري ریټینشن کې څنګه یوز کیږي. شارټر هپلایډ بټ هایلی انکریزز پیراسمپتھیټک نروس سیستم اکټیویټي. بیا زموږ سره پایریډوسټیګمین دی او امبیمونیم دی. both are quaternary amine mainly used in paralytic ileus. ټیک شو. په دې کنډیشن کې موږ څه کوو یوز کوو. دا موږ ویل دي چې څنګه یوز کیږي. بیا ډیماکیریم دی نو دا کوارټرنري امین یوزډ ان ګلاکوما. بیا ایډروفونیم دی دا هم نه ټول کوارټرنري څه دي امین مینلی یوز ان ټینسیلون ټیسټ فار مایستینیا ګریویس. نو دا ټینسیلون ټیسټ چې دی په دې باندې مایستینیا ګریویس څه کیږي د ډایګنوزس لپاره یوز کیږي. او it is also used in male infertility because androgen deficiency is fulfilled by it. نو دا پکې یاد ساتئ چې دی باندې موږ څه کوو میل انفرټیلیټي پې هم چیک کوي. بل په دې کې چې کوم ډرګس دي نو هغه ټیکرین دي ډونیپیزل دي ریواسټیګمین دي ګلنټامین دي ټیک ده. نو دا ډونیپیزل ریواسټیګمین ګلنټامین دا مینلی دا ډرګس چې دا یوز کیږي دا الزایمر ډیمنشیا دپاره ټیک ده. کوم چې اولډ ایج کې ډیزیز که نه الزایمرز ډیزیز نو دا په هغې کې موږ سره څه کېږي یوز کېږي. نو نن سبا چې کوم یوز کېږي ډونیپیزل ریواسټیګمین ګلنټامین دا ټیکرین چې دی نو بند شوی دی. مخکې به دا یوز کېدو خو اوس داسې نو دومره یوز د دې نشته بلکې دا کم درې میډیکیشن چې موږ ووایو دا ټیکرین سوري ډونیپیزل ریواسټیګمین او ګلنټامین نو مینلی دا پکې څه کېږي یوز کېږي. په الزایمرز ډیمنشیا کې دا مسله که نه راځئ د دې پیتوفیزیولوژي لږ ډسکس کوو چې داسې چلو شي که دا زموږ سره لټ سې بریني نو دلته په دې کې یو نیوکلیای ده او په دې ته وایي بیزل نیوکلیای اف مینر ټیک ده. په دې نیوکلیس کې زموږ سره اسیټایل کولین سټوري او دا اسیټایل کولین زموږ سره یو فنکشن موږ ویلو چې په سنټرل نروس سیستم کې د اسیټایل کولین فنکشن دا دی چې دغه میموري څه کوي میموري فارمیشن څه کوي ریټین کوي. نو دا اسیټایل کولین ټایم ټو ټایم څه کېږي ریلیز کېږي او زموږ چې کوم نارمل سنټرل نروس سیستم والا فنکشن دی ریسپانسیبل دی چې کوم د میموري فارمیشن لپاره او د میموري ریټین کول لپاره نو پای کې دا اسیټایل کولین څه کېږي دا یوز کېږي. نو داسې چلو شي چې دا بیزل نیوکلیای مینر څه وشي د ډیجنریشن وشي ایج سره چې د ډیجنریشن وشي. نو په دې کې چې کوم د اسیټایل کولینی نو د دې دا کوانټیټي زموږ سره څه شي دا زموږ سره کمه شي. نو اوس موږ د دې لپاره دا ډرګز ورکو کوم دا ډونیپیزل دی یا ریواسټیګمین دی یا ګلنټامین دی نو موږ وایو چې دا اسیټایل کولین اسټیریز انهیبیټر دی. نو دا به هغه انزایم څه کوي انهیبیټ کړي او زموږ سره به د دې اسیټایل کولین د کوانټیټي څه کړي دی به زموږ سره په دې ځای کې سیوا کړي. او موږ غواړو دا چې سیوا شي نو هغه نارمل فنکشن یا میموري ریټین کول چې دی نو څه حده پورې به زموږ سره څه شي کنټرول شي یا چې میموري کم ډیټیریوریشن دی نو به په دومره سپیډ باندې نه کېږي. نو دا ده چې میموري به زموږ سره انټیکټ پاتې شي څه ټایم دپاره. نو دا په دې طریقه باندې چې دا ډرګز موږ په الزایمرز ډیمنشیا کې یوز کوو. ټول نه اهم خبره دا ده چې تاسو کوم دا سلایډز دي تاسو ته ما دلته ایکسټرا لږ کار کړی ده که د دې ریسپټر تاسو ته فنکشن یادي نو د مخې ته سلایډز هم تاسو ته اسانه او دا کوم چې موږ الریډي ډسکس کړو دا هم تاسو ته ډېر زیات ایزي شوي. نو کوم چې اګونیسټ دي بس هغه به دا فنکشن موږ سره څه کوي سیوا کوي. کوم چې انټاګونیسټ دي نو به زموږ سره دا فنکشن څه کوي کموي. نو دا مینلی تاسو یاد ساتئ نو دا به تاسو ته ریټین کول بیا اساني. تھینک یو.